الرحمن الرحیم زروبی کې چندن کم سیکنډ سیمی فائنل وکړا د زروبی او د زیدی نو هغه د میچ رس خوننن وه لکه سیکنډ سیمی فائنل خو د څه وجه باندې څه اعتراض او دا به کینی دا به پاسي پلان کې ډینګلې هغې وجه باندې ټایم شارټ شو او لاسټ کې بیا خبره رضا شول خو بیا دوی چې ټایم شارټ ته موږ سیمی فائنل نه کوو زروبی منیجمنټ دا فیصله وکړه چې انشاءالله سبا کې خیری چونکہ منگا دا فائنل اعلان نکڑی دی چار چار پھر منگا اعلان نکڑی او ڈیرو خال کو تم ویلی دی ڈیر خالق میں انتظار دی چی منگ برازو فائنل لا نو منگ دا فائنل ڈیٹ نشو چینج کولے لہٰذا منگ بدا سیمی فائنل سب آخری دا فائنل نمک کے کہو نو دا زروبی مینجمنٹ طرف نہ فائق لالا دھونی میں بجے ان شاء اللہ بنے سیمی فائنل اوشی دا زیدی اور دا زروبی اور دا دی ونر بھائی ان شاء اللہ بیا شاید دی پٹاکڑی تباہ فائنل کے مخام اخشی نو ٹولو خلکو تا یا ٹولو کراؤڈ تا فاس تے جی سب آخری دونی میں بجے یا دری بجے بس سٹارٹ والو دونی میں بجے تاسو گراؤنڈ تا راشی انشاءاللہ فائنل بہت اسی فائنل بم فائنل بم سب آخری فائنل سب فائنل ہم دے اور سیمی فائنل صحیح ہے